الحمد لله الذي تفرد بالقدم، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوه وهم خير الأمم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قرآن کریم د سورتونو ناړمبنه سورة فاتحه ده. زمونږه ستاسو د قرآن کریم دا غید مشایخ النهج او طرز اغا زمونږه ستاسو د ټولو معلوم معروف ته. چونکه درس د عوامو ده، نو دا په داسې یو انداز باندې کول غواړي چې عوام د دینه فائدہ واخلي. قرآن کریم کی سورتنا، نو قرآن کریم کی سورتنا 28 سورتنا دا سور مدنی دی، او دا غین علاوه 86 سورتونه چې دي نو هغه مکی دي. مدنی او مکی به څنګه پیژندل کیږي؟ اقوال د علماء کرام ډیر دي. او اسانه خبره دادا چې کم سورتونه هغه د هجرت نړوان دي نازل شوی دي، نو هغه سورتونه مکی دي. او کم سورتونه چې د هجرت نه بعد نازل شوی دي نو بس هغه مدنی دي. نور اقوال پکې د علماء کرام شته، هغه د طلباء علماء خبرې دي. سورت تا سورت ولی وی؟ نو سورت تا سورت زکوی چې د سورت یو معنا ده رفعت او بلندی. نو سورت تا سورت زکوی چې دام یو بلند مرتبه والوی، او هر سورت داغه په خپل ځای خپل یو اعلی او بلند مقام دی. دویم سورت تا سورت زکوی چې سورت ماخوذ ده د سؤرنا، او عربی کې سؤر چې ده نو بقیت الشیء ته ویل کیږي، د شی جز او د شی بقیه ایسا. نو سورت تام سورت زکا ویل کیږي چې دا د قرآن کریم یو جز او د قرآن کریم یو حصہ. یا بعضی علماء کرام ذکر کئی سورت تا سورت زکا ویل کیږي
چې سورت لفظ چې دی نو دا ماخوذ دی واغسته شوی دی د سور البلد نه. بلد عربی کی کلی ته ویل کیږي او د هر کلی نه با په خوا زمانہ کې ته بلکې تر اوسه هم تر ډیرو ځایونو د علاقو پورې او دیوالو چې هغې ته به د قلا دیوال وي. دغه د قلا دیوال چې دی دې ته عربی کې ویلی کېږي سور البلد، د کلي د حفاظت دیوال. نو صورت تام صورت ځکه وایي چې دا د هغې په شان دی څنګه چې هغه ټول کلي باندې راګیرتیا کړې وي، نو دارنګې صورت خپلو مضامینو باندې راګیرتیا کړې وي او هغې ټول راګیر کړي وي، مضامین راټول کړي وي. د سورې فاتحې نمونه ډیر زیات دي. زما او ستا مشایخ اغا اساتذه کرام یو قانون ذکر کئی او اغا قانون داده چه کثرت الاسماء تدل على شرافت المسمى. کثرت الاسماء تدل على شرافت المسمى. نمونه دیوشی ډیر وی نو دا د اغشی په شرافت او په عظمت دلالت کوي. خو نمونه دیو انسان ډیر وی ښکلي نمونه نو دا د هغه د شرافت یو نښه وي، یو دلیل وي. مثلا یو انسان دی هغه ته بعضې خلک وایي حافظ صاحب، څوک ورته وایي قاری صاحب، څوک ورته وایي مولوی صاحب او څوک ورته وایي مفتی صاحب. او هغه حافظ هم دی، قاری هم دی، عالم هم دی، مفتی هم دی. دا د هغه دا ټول القابات چې دي دا په دې دلالت کوي چې دا د لوی شان والا سړی دی. نو دارنګې د یو صورت نمونه ډیر کېدل دا په دې باندې دلالت کوي چې دا صورت لوی شان والا صورت دی. د دې په فضیلت کې روایات خو ډیر راغلي دي. مفسرین کرام هغه اقوال ذکر کوي او هغه احادیث هم ذکر کوي چې د فاتحې په فضیلت کې راغلي دي. لکه یو روایت کې راځي، امام ترمذی نقل کړی دی، امام نسائی او امام احمد ابن حنبل رحمهم الله دا ټول وایي چې والذی نفسی بیده ما انزل فی التوراة ولا فی الانجیل ولا فی الزبور ولا فی الفرقان مثلها. پاغا اللہ میں دی قسم وی چې زما ساد هغه په اختیار کې دا د سوره فاتحه غونته یو سورت د دې شان والا یو سورت دا نه تورات کې نازل کړی شوی او نه انجیل کې نه زبور کې او نه د دې په مثل قرآن کې شته. نو دا یو لوی اعلی شان والا اوچت شان والا سورت دی. د دې نمونه کم کم دی، نو دا هغه نمونو نه یو نوم دی سوره فاتحه. فاتحه ورته ځکه وایي چې دې سورت باندې افتتاح شوی دا د قرآن کریم او قرآن دې ځای نه شروع کیږي. الحمدلله رب العالمین
دی زائنہ دا شروع کی گنو دے تویلے کی گی سورہ فاتحہ دارنگے دے دویم نم دے سورہ حمد سورۃ الحمد ورطا زکوئی چه دا شروع پا حمد باندے دے او دے کی دعوی دادا چه الحمدللہ رب العالمین نو دا پا حمد باندے شروع دے زکا ورطا سورہ حمد ویلے کی گی دریم نم دا دے دے سورہ سولا سورت سولا ورطا زکا ویلے کی گی دا منز والا سورت زکا دا پہار سولا تو پہار منز کی ویلے کی گی ماوتا پہار منز کی ویو کنا اللہ دے ماوتا منز گزارے کی بالمازہ دا اللہ بدیشی بے عذر چکور کی مسکئی آغا دا اللہ بدیشی نو چه بالمازہ نو آبے سورہ بدیشی و حدیث کے رضی رسول اللہ مبارک فرمائی وی ظلم غواڑی چه لال شمایو تنجم تمخ کے کم آغا توام تجمعو کاو نور زوانان زان سرکم چه کم خلق کورونو کی منزونا کئی چه پدائی باندے دا کورونو سوزوم دا دمرا لوے گناہ چه دمرا لوے شان والا و دمرا شفقت والا پیغمبر آغا وی ظلم غواڑی چه کورونو پیوشو نو دا منگا پا ہر منز کے وایوزک و طویلے کی گی سورت السولا منز والا سورت زکدار منز پار رکات کے دے الحمدللہ رب العالمین امام وی کنا اسینا چه توائی دا منگ پار منز کے واو او بیا شوروشن امام پسے بنوا امام پسے بدا غلے اولاڑے خواہ او چې کم خلق وای امام پسې بیوای هغه غریبانو مسلک کمزور دی ښا د امام ابو حنیفه رحمه الله مسلک د قوی مسلک دی او د قرآن او د سنت نه ثابت مقصد او هغه ثابت دا دعوه ده چې هغه دا د چې امام پسې به فاتحه نه وای او ځان له ولاړې ښا دارنګ ما او تا دا پا منس کی وایو نو چه پا منس کی وایو سورت الصلاة دے نو پا دے که ماو تا پا ہر رکات کے دا وایو که نو وایو چه غیر المغضوب علیہم ولا الضالین نو چه دا وایو دا غی گن معنی دی او آرطولو معنیو تا پا خپل زائبان نے سورت شامل دے سوکوائی دا مغضوب علیہم نا مراد مشرکین دی او دا زوالین نا مراد چه دینو آغا بدتیان دی نو پار منس کے تداوا یا اللہ ما دا مشرکانو نو ساتے و اللہ ما دا بدتیانو نو ساتے نو بیا با بدتیان نزان ساتے کنا سنے چو مسکوائی چه ما تیو ساتے و بیا بدتیانو سارا دے خوار سسا کم دینو جوڑ کری ظلم کی دے سارا یو رس چه ده بدتی تا او خاندل سفیانوی چه بدتی تا ده او خاندل او ده اغا خوشحالو لزړه ده دا اغا خوشحاله که سفیانوی اللہ ده ده سڑی ده زړنا ده ایمان اغا نورو باسی اغا زړی مرشی دا خوزایو مانا درا زوخ پل زائبان نے کو بیا انشاءاللہ خودی کی او بلا مانا دا چه آغا پیغمبر پاک پخپل کڑی دا حدیث تا ترمیزی کی رازی چه مغضوب علیہم نا مراد چه دینو آغا یہودیان دی او دا زوالین نا مراد چه دینو آغا عیسائیان نا سوارا دی نو دا ما تا پار منس کی وایو سورت الصلاة تے نو چه دا سورت الصلاة تے نو دا یہود او دا نسواراو نا بزان ساتو کنا دا بوایو کنا کنار مسک دا وایو خلا تروسا مو دعا قبول شوی ندا دا با دا کوشش کو چه دا منگ ووسو زان پوکو چه منگا دا غی دا آغا نحج او دا آغا طور طریقو نبت شو زکا شاعر دیر ناشنان داس کے ماوتا تیو پہ غور را کئی وی وزم تم ہو نسوارا تو تمدن میں ہنود وزم
तुम हो नस्वारा तो तमद्दुन में हुनूद, ये मुसलमान है जिन्हें देख के शर्मा है यहूद। दा बा कोशिश को चे दे दर्स तकीनू चल्ला दा जमा दे इनकलाब जरियो गिरजी चे जमा पा गम खादई की दे इंदुआनो दे यहूदो औ दो इंदो ईसायानो तौर तरीकी नहीं औ दा जमंगा दावत दे मंगा का दर्स कम जाए शोरो कौन जमंग में शंदाई चे या अल्लाह दा मुसलमान ना दम इंदुआनो तौर तरीके रसम रवाजुबा से दा जमंगा प्रोग्राम दे चे मंगा अगर रसम रवाजुना दे अगियारो खत्म को और मंगा मुसलमान ला आगा पैगाम वर्कू कम पैगाम चे अगला कुरान वर्कल दे। मौलाना जफर अली खान रहमहुल्लाह चे जमा उस्ताद टोलो मशरानो के दे गयो तारीख आजादी के दा गदा शारो किरदार दे गमा ताला जमीर रावी खैनो आगवई इस देश में तौहीद का नक्कारा बजा दो, इस देश में तौहीद का नक्कारा बजा दो, एक ज़रब से सोई हुई बस्ती को जगा दो, पहुंचा दो हर एक गोशे में इस्लाम का पैगाम और शिर्क की अवहाम की बुनियाद हिला दो। मुसलमान सारा बेहतरीना नजरिया जवानवा नजरिया दो तौहीद आगा नजरिया दो तौहीद वही रावा खलाउ दागे आवाज हो लगवा समन गारे को यार चरते हो रसो और दा से हो रसो चे दे इस्लाम पैगाम दा से हो रसे और रद्द शिरक दा से हो के चे बिल्कुल दा गई पा गई वानुनो के जलजल राशी दा से हो जड़ा कवा औ बया नाशना खबर कई और पसे वही असलाफ के अखलाक का बन जाओ नबूना, गाली दे तुम्हें कोई तो तुम उसको दुआ दो। कता तसो कंजल कई नुवाई बली गया भाई स्ताबा कार दावी चिता गई तो दुआओ के अल्लाह तौहीद नसीब के वा अल्लाह सुन्नत नसीब के वा अल्लाह ददा कोर के खैर रावले अल्लाह जमारूर दे मुसलमान दे जमा टूल मशाइख दागा दशपे चे देनो आगा रहबानु आई ब दुआ गाने गुफ्ते जड़ा गाने बे कोले खलकोला औ दर रज़े बे दा अल्लाह किताब रागस्त वगा बे खुदो दा मिशन द पैगंबर पाको असलाप के अखलाक का बन जाओ नमूना, गाली दे तुम्हें कोई तो तुम उसको दुआ दो। सबसे बड़ा फर्ज है इस वक्त तुम्हारा जो तफरीक़े आपस में है उन सब को मिटा दो। डाला बा खत्मोल ग्वाड़ी परे बा खत्मोल ग्वाड़ी मुसलमान प मुसलमान राजा मकावर तवाया लरिका दाद कौमियत दा खसद लरिका द कौमियत दारंगे द पाठई द पाठो खसदुना लरिका राशत मुसलमाने औ पयो कुरान यौ शाह जमास्ता इस निश्ता जमास्ता सिर्फ मुसलमानी औ दराजा। सबसे बड़ा फर्ज है इस वक्त तुम्हारा जो तफरीक़े आपस में है इन सब को मिटा दो। ब्या मख के नाशना जमीर उचतई माओ ताला बेदारी है नो नाशना खबर कई वही दुनिया को दिखा दो कि हो तुम आजम के पेकर रस्ते में हमाला हो तो टोकर से हटा दो। दे यहूदियत और नसरानियत तदाओ है वरे मंगा द आजम
ہر یو دا عزم یو پیکر دے یو مجسمہ دا او کرستا کے تال رازی او قرآن و سنت دا رکاوٹ جوڑی نو بیا دا سلت ورکا چا غلط یاد ساتی دا سلت ورکا نن مسلمان پا دی باندے دے چا غوی رجی یہودی زمنگا رور دے نصرانی زمنگا رور دے مڑت پہر منس کے داوائی سورة الصلاح کی چاگی کے داوائی غیر المغضوب علیہم ولا الضالین اللہ ما دے یہودو دا نسواراو دلارناو ساتے اب یاوائی یہودی زمارور دے یہودی چے چار اور کڑے دے نو دا دلستونی پا مار اعتماد کڑے دے او دلستونی پا مار چے چا اعتماد کڑے دے نو آغازان پا مار خوڑلے او چی چلے دے پاسا پاسا بیاناشنا خبر کئی مولانا ظفر علی خان اغوئی چھوٹوں میں اطاعت ہو تو شفقت ہو بڑوں میں اس رشتے سے ان دونوں کو آپس میں ملا دو او گریات ساتھی ما ہوتا چرتا خیال کردے دے دی معاشرے تا دے لگ خیال دے کہ نا دی مشران ہوتا خیال موکڑے دے چرتا اگا چه بخکول درنی اجریوی او مشر باراغه او کشران با غلی غلی وطل یا با گوٹ کے کتا کے ناستل او دا مشر پا مخ کے با پا کٹ کے نکے ناستل اگا ماحول شتے شتے اگا دا مشرانو یو زبردست مینا و محبت او شفقت چه اگا با دا هار بچه پلارا کے سی کا او زان سر بیرا جخ کا او یومینا بیور کڑا غشتے مشر پاتے نشو کشر پاتے نشو مشر اجرے تراشی او اگا بس سپیڑ لاس کی نو ادا چل کئی دا چل شورو دے خزوم دا چل شورو کڑے جو سڑوم دا چل شورو کڑے وڑوم دا چل شورو کڑے دے دا استاز دا سکول بس عمرہ قدرو دا استاز دا سکول چه دا سکول استازو دا غا بسورا قدرو دا جماعت دا امام خوبا یو بلشان قدر احترامو سمرا با خلقو ساتا دا ولی ختم شو دا یهودی تحذیب را دن شو او یهودی تحذیب را گئے او اگا یهودی تحذیب ما اوتا پا پیسو باندے گوارے کور تراڑو خواب خاخی والا راڑو دا معشوم نا پرتوگو باسو خاخی و تواچو پا پیسوی والا راڑو خک گرانی والا راڑو پرتوگ تو باسو و تواچو دا والی ما دا اسمون غلامان شو او کمیس تو باسو او اگا دورا غنتی دا غوال راڑو چی اگا خکتا زی جو کناٹی خکارا کی گی او چه ادری گی نوم پا کسی شای نپٹی گی آو تواچو او پا دی خوشحالی گو جنکو تا دا خوی ما شمانی دی نو آغیت دورا لستونه چولین دک کا ما شمانی عدد کا کنا پا خلی باس عدد کا پا غلط ولی عدد کے نو سرطور سر باغر روانی دا ولی دا زکا چه ما او تا که ذہنی غلامی رالا اقبال وی کنا تاجو نا خوب بتدریج وہی خوب ہوا کہ غلامی میں بدل جاتا ہے قوموں کا ضمیر کم شے چے ناخوخی نو آرورو دا سے پخواگیدو شروع شی دا خاخی بچا چول آمنا اسے چولی اور ٹول روانی او آغا سکول تا دیر پا مینا باندی زی پا کم سکول کی چے خاخی اغیل دیر خب پا مینا باندی روانی دا تہذیب ولی ختم شو دا ماو تا ختم کا قرآن پا کور کے پاتے نشو قرآن پا اجرہ کے پاتے نشو قرآن چے دے نو آغا زما دا زنان سر پاتے نشو او قرآن زما دا زوان سر پاتے نشو نو رستر رز روانیو او غر کے دو طرف تروانیو چھوٹوں میں اطاعت ہو تو شفقت ہو بڑوں میں اس رشتے سے ان دونوں کو آپس میں ملا دو او بیارا تا ناشنا انداز کی وئی ناشنا انداز کی وئی مومن ہو جو کو ایک فقط اللہ کی آگے
مسلم ہو سر اسلام کی عزت پہ کٹھا دو چه مومنینو دا سر بده بلخ که چاہتا نکتا کئی چه مسلمان شوی نو دا سر بده راخلی او دا بده اسلام دا پارا بیا قربانی او بیا ناشنا خبر کئی وی میراث میں تہذیب عرب تم کو ملی ہے آفاق میں تم اپنی تمدن کا مچا دو تعالی اللہ یو نظام و تہذیب در کر دے پاس اپ دنیا کے دے شور جوڑ کا وَإِنَّمَا نم دے اسلام نما سوا بلسو پھر زندہ کرو شیوہ رسول عربی کا باطل کے ابھرتے ہوئے جذبوں کو دبا دو دامی دیل ہوئی سورت الصلاة پہر منس کے دا وایو خو پا مقصد موزان نو پوا کڑے نن خلق را پاسی او یو عام چغدا وحدت الادیان توحید الادیان او یو چغدا مذہبی ہم آہنگی و قومی ہم آہنگی او چه بیان ورکے ما تفصیلی اپریشن ہوکا نو آگا یوٹیوب کی ورکڑا چیلن را لبال کو چیر دا چینل با بند کو نتا با سورا بندے او دا چینل مینولو خبر ندا دا آواز با اللہ انشاءاللہ دنیا تا رسی کستا زڑے غواڑی او کنا غواڑی دے ابراہیم علیہ السلام آواز اللہ ہر چاہتا رسو چکم مسلمانو دا پیغمبر تا یو دا یوٹیوب چینل نو لگے دلے او اگر سیدہ او دنیا تا دا آواز با دنیا تا خدای رسی خودن در تا دا خیم چه گوارا زما استا چکم نن سورت شروع کو سورہ فاتحہ پا دے کے گوارا ما او تا اللہ سر دا وعدہ کردے دا دا دعا غوارو چه اللہ ما دا یہود دلار نو ساتے ما دا نسوار او دلار نو ساتے او انشاءاللہ زبے توضاحت کوما دا طول قرآن دے دا اول نتر اخیر پورے دلتا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین داغے سورت چھ ختمی او قرآن چھ ختمی پکم سورہ ناس باندے ناغے کوئی من الجنت والنار یا اللہ گوارے کہ شیطان پہ انسانانو کے دے لکا یہودیو پیرانگے او کہ آغا چھ کم دے نو دا پیریانو آغا دے دوارو نمو ساتے دوارو نمو اللہ او ساتے دا دا جوان مقصد دے زما استاو دا قرآن چھ گوارے دے انگریز او د یهودو په نقش و قدم او په طرز او په پیشنو په دې باندې چلیږو زمنګ زنانوم او زمنګ نارینوم دا غي لباس به هغه لباسي چې کم لباس د الله د پیغمبر د شریعت مطهره لباس دارنګ دیتا ویل کیږي سورت الله سورت النور ورته ویل کیږي سلورم نوم سورت النور ورطویلے کی گی زکا چھ دے یو رنا راوڑے دا یو رنا راوڑے دا او اگر رنا دنیا لور کئی انشاءاللہ چھ کل رجون زتا تواما در طول اسمانی کتابونو لب لباب دا دے نو اگر رنا طول دے کے پرتا دا نو دیتا سورت النور زکا دارنگے پنزم نم دے دے سورہ فاتحہ دیتا وی آزم السورہ آزم السورہ دیتا چکم دینو لوی سورت وی آزم السورہ آزم السورہ ورتزکوی چھ دے کے اگا لوی مقصد راغستے دے او اگا غٹ مقصد پا دے کے پروتے آزم السورہ لوی مقصد چھ دال تمام اسمانی کتابونو نو آگا پا دے کے منحصر دے وا پروتے دلتا شپگم نم دے دے سورت الشفا سورہ شفا ورتزکوی دے کے دو روح علاج دے سورت الشفا ورتزکوی دے کے دو بدن علاج دے دا سورت نم شفا زکدا چھ دا دم کانو دم پیو کانو دے کے علاج دے احادیثو کے حدیث رازی صحابہ کرام تلیو کافرو یو ملک تا او دا غی وطن تا غی والا ڈوڑای ورنکڑا نو چو ڈوڑای ورنکڑا اغی تا ضرورتو بیا غی کی او سڑے را گئے او اغی وے
یاره جی کتا سورالی من کی او سړی لړم چی چله ده صحابه امیر وتوی درزوبا ومنگلا با یو کنڈک بزیرا کوئی اسدل دم ناچ ایو ته صحیح ده دمه کو الله غ جوړ کو کنڈک بزی تراوسته دمګرو دار اغسته ده وی په دم باندې چې کم دنه پیسې اغستل جایز دی الکا کافرو نه اغسته وي د تعالی چې دل ترازی ته کافر ښکاریږي چې تا دکانداری کولاو کړی ده مال غنیمتو دغه خو جوچ رسول الله سخرال نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورتوي و مال هم پکې اشاره کوي نو دماغه یې چولو پیغمبر عیسی ول غواړي او مال غنیمت کې د پیغمبر عیسی او غنیمتو الله اکبر نو تیم دموا دار چاله ورزو خو په اخلاص باندې وایا بس شفا ده پکې او دا نه چې ستا په خوله باندې یقین شته او په قرآن دی یقین نشته دی پوهېږي په دې پوهېږي دا ما چې څه وویل دی په خوله باندې یقیني د کلو کې به ګرځي څه چل کې دم لازم نو ولې تا کره قرآن نشته تاله د قرآن څه حصه نه درتله خو بس ووایه خپله که نه دا شفا په دې خوله کې نه ده شفا د دې قرآن د وجه راغلی ده تی په ایماندارۍ او په اخلاص او په یقین ووایه ته ګوره چې ښه کېږي او که نه ښه کېږي الله الله اووم نوم دی د دې صورت سورة الرقیہ دیتا سورة الرقیہ ویلے کیگی رقیہ ویلے کیگی دم تا نو دا د دم صورت تے نو دی باندے دم کوا نو دا د دم صورت تے بچی پی دمو کنا بیاوی من کرا معشوم یاری دلے دے نو تا چرتا کور والا تا دا ویلی دی چه دا معشومان ما خام زان سر را جوخ کئی او در ما خام نمخ کی او رستو دی ٹیمونو کی نزدی مپری دی زکا حدیث کے رازی بلاگانی دا اسمان نرا کوزیگی برا طرف نا نو آغا چه کم دے نو دای پری خودی آغای چه تناستی ڈول سنگار کئی یا چه کم دنو میک اپ کئی او چرتا دا سمین دی خوڑی کمی دی چه اگر آشی بچه راشه چه در باندی سا خپل دم واچو اس دا مین دشته پا خواه آغا بودایگانه وی اغیلا و سور پاتحا کل ہو ارطلا خوزا اخلاص پکیو نو شب پی پکو اس غشک دا نکی کن اچه نکی نو بس کیسا روانا دا سورة الرقیہ ورطا موینو آتم نو میرے سورة الواقیہ واقیہ مانا بچ کون کے دا دے دا قیدے دا مصیبتون ام بچ کئی او دا دے چکم دینو دا امراضون ام بچ کئی دارنگے دیتا ویلے کی گی نا ہم نم دا دے دے وافیہ وافیہ او کافیہ لسم نمی دے او لہو یو لسب نمی دے شافیہ نو دا وافی کافی شافی صورت تے پختو کے مطلب دا شیلکا دا سے وافی او کافی او شافی صورت تے کد دے پا تفصیل باندے پویشوے نو دا تورات دا خلاصا وا کد دے پا تفصیل باندے پویشوے نو گوریات ساتا دے انجیل دا لب بیلو بابو کد دے پا تفصیل باندے پویشوے نو دا قرآن کریم نا چھوڑم دا دے دا قرآن کریم نا چھوڑم دا دے دا دا قرآن کریم لب بیلو باب دے دا زکا و تا کافیہ شافیہ واپیہ ہوئی خواہ دارنگے دا دینم دے دول اسمنو میں دے سورة الکنز کنز ویلے کی گی خزانے تا نو دیتا سورة الکنز زکوئی چے دے کہ دا تمام اسمانی علوم و خزانہ پرتا دا دا تمام علوم و اسمانی خزانہ پدے کے پرتا دا اے لگا لگا رتا ہوا مچا کم خزانہ دا اگا دا خزانہ دا چه دا پیریان و انسانان اللہ صلی پیدا کرو وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون آغا انسانان ام دیلا پیدا کرو چه دیو اللہ بندگی نو پیریان ام دیلا پیدا کرو چه دیو اللہ بندگی نو بیائے زمکا و اسمانم دیلا پیدا کرو
او دا د چا د مخه نه دی آباد او نه د چا د مخه چې کمدنو پیدا دی دا د الله توحید له پیدا او قرآن وی او د الله توحید چې تر څو پورې وي حدیث وی نو دنیا به وي او چې توحید ختم شو الله د دنیا ته بیا ضرورت نشته پیږي که نه پیږي دیله پیدا وکنه نو ځمکه او اسمان دیله پیدا و بند انسانان پیریان دیله پیدا و های های د آدم علیہ السلام نواخل تر محمد عربی چې څومره رسولان راغلی دي دا غیر ټول لومبنه مرکزی دعوت داو چې لا اله الا الله اسمانی کتابونه چې څومره راغلی دي د ټولو مرکزی دعوت داو چې لا اله الا الله حاجت روا مشکل کشا غوث داتا دستگیر صرف او صرف یکیو الله دے د الله سره په ذات او صفاتو کې برخیدار نشتا نه مړ برخیدار دے نی ژوند برخیدار دے نی پیر برخیدار دے نی فقیر برخیدار دے نی ولی برخیدار دے نی نبی برخیدار دے او نه چې د بغیر د اسباب سوک اوري نه بغیر د اسباب سوک را رسی نه بغیر د اسباب سوک چې کم نن سور کول شي دا صرف او صرف یو د الله ذات دی او پدی باندې د انبیاء کرام ویني توې دي پدی انبیاء کرام شهیدان کېدل پدی باندې انبیاء کرام جلا وطن کېدل دا ټول لبه لباب کده تورات او د انجیل او د زبور او د آسمانی صحیفو هغه ونو هغه دل تراغله ده چې ایاک نعبد و ایاک نستعین الکا ادی تما او تا وایو کوزا کې وای دریاب بند کړه ده ها ای تما تا کوزا کې دریاب بند کړه ده هغه کنز ده کنز خزانه هغه الله تعالی در کړه زکه هو ته اعظم سورۃ ویل کی الله بلنوم ده ده تعلیم المسأله ماشاءالله دیار لسم نوم ده ده سورۃ تعلیم المسأله تعلیم المسأله مسأله ویل کیږي سوال سوال نو تا ته چل خی چې سوال بسنګ کې منګه تاسو له خود سوال چل ناراضی کنه منګه خو بس مور او پلار راته چرته پوړو کوالی یا جمعات کې چې کمندنو دعا خودلی کنه بس چې څنګه بوزو کو نو بس یو راټه دا خیال مو تام الله تعالی ما بخ مور پلان بخ استادانه دانو پته را تاملی چې څنګه را خواغه زمونږ په خلی باندې داسې زوتا شوې ده پته نور چې کم نه پته نشته چې ما سوې خو الله تعالی ما بخمر پلان بخ استادان اقداران بخیند ټول مو بخی الله غرب باس لا شو نه دا به نه کنه دا تا ته خولو چې دا هیرو ما په دعاګانو کو استادان یادو مور پلار یادو حقداران را روملو خیند یادو دا یادوا خود دې چې کم د سوال طریقه دا په هغه سی یادوا الله رب العزت چې دا د غافل سره دعا نه قبلې حدیث کې د غافل سره دعا الله قبلې نه چې لاس ته پورته کړي غافل کله وخت ګوته کله نو تا ته چل خې د تعلیم المسأله سوال بسنګ کې نو اول بد الله حمد و ثنا وای الحمدلله رب العالمین الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین واللہ صفتن والتے واللہ پالن کتے واللہ مالک دار ستے نو اللہ زخو ہر ٹیم یا اللہ تا تزکوام چه رحمان امتے نو یا اللہ رحیم امتے نو یا اللہ مالا خطا پلار را کردے نو مور دے را کردے نو یا اللہ غدر حمد لگرزولو نو اللہ مال خطا یا اللہ ڈوڑائی راکے نو یا اللہ زخو روزان استانا پرمانی کوم خود خودیر کریم یا اللہ زخو بیام ڈوڑائی تکین موتی مال راکے ستار زک دے استانا پرمانی کوم واللہ دا لگیا دا اللہ خوش آمد بو کے دا غینا پستا با بیا چه دے نخپل عجزان که با عجز راولے او اغا عجز بداو کی چه ایاکا نعبدو واللہ زخوتا تا عجز ما زما گوره بل در نشتا یا اللہ زبتا تولارم نو اللہ کولو علا خومتے بل خشوک نشتا ایاکا نستعین دادا تا چل خی اول بدا اللہ خوشامندو کے
بیا بچ دے نزان عاجز کی بیا بدا اللہ خوشام ازان عاجزولو نپستا دا اللہ لوی بڑایو ہے دا غین پستا ببیاوی اہدنا چکینو اول دے ایمان سوالو کا دے قرآن سوالو کا ویا اللہ ما کلک کے پا توحید باندے وا اللہ ما کلک کے پا سنت باندے ما کلک کے پا قرآن باندے ما کلک کے دا آغا خلقو پا ملگرتیا باندے چاگا انبیاء صدیقین شہداء او صالحین انعام علیہم دی اللہ ما پاگے کلک کے و اللہ چی دا انبیاء دشمنان یہود و نسوارا دی اللہ دا غینا میں اساتے دا سورہ کل چلتا تخی زکریہ علیہ السلام دعا اللہ ذکر کی لگونتے ہو گورتا سورہ مریم لگ اگوران والتا کہ اللہ تا تیو چل خی او طریقہ تا تخی اللہ سورہ مریم شپاڑ سم سپارا سورہ مریم اللہ دا زکریہ علیہ السلام حالت ذکر کئی نوالتا کہ وہی کافہا یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ دا ستا در رب دا مہربانی تذکرہ دا چھ پا زکریہ باندے کڑوا چھ دا غبندو لگواورا ازنادا کل چھ اغ آوازو کا ربہو خپل ربتا نداءن خفیہ آواز پٹ اصل دعا کے اخفا دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ ذکر کئی اصل پا دعا کے اخفادہ و قرآن میں ادعو ربکم تضرعا و خفیہ پا پٹا باندے نو دعا با پا پٹا غوارے ہاں کل کل تعلیماً نبی علیہ السلام با پا زور دعا اکڑا چھ زما دا خلق و دا امتیان صحابے زدکی نو پا زور ہم کل کلشتا تعلیماً بکولا دارنگ ذکر چھ دے نو ذکرم پا کلارا دے دا اس راوتل او یو زای کے شاٹولا چولی بلزای شاٹولا چولی وی منگ دیو بندیان یو اللہ کا دا دیو بندی دا احمد رضا اولاد تے او اغا شاٹولے چولی او خمزدار او غلبا او اغی کے چکم دنو انت الہادی او انت الحق او لیس الحاج اللہ ہو اگر یو ویڈیو چاور کڑوا دیرہ دا خنداوا یو ناتخوان دکا شانتے دا ناتخوانان دا ایراولی کننو اغا دا ناتخوان مثال خود گنار بیگم دے یا خو چې کم نوې گانا راوزی نو هغه سره هغه گانا سره نات جوړ کیږي کنه تاسو ته زمانہ دا گانے خې معلومی دي تاسو ډیر اورئ نو تاسو وکی دی دی ناتونو ته په الله قسم چې کم نوې نات راځي نو اول مخکې مارکیټ ته نوې گانا راشي جو بیا ور پسې دی چې کم نو پاغه طرز باندې ناتونه جوړي نو پاغي کې دغه شان ناتونه وي خلق جذبہ کے راوستل دی خدا چل کئی چگی نے خلق ہاو جوڑ کے جذبہ کے نیو سڑی دا پیزار زائی نا رامنڈا کڑا او اگر ناتخوانے چکم دے نو دے کورسی کی باسا خب بالکل دو گزے کا ویدہ پہ جذبہ را غلی ومائی دا سیو سو جذبو والا پکار دی اوریجنل جذبہ دادا خوا کورسی کی خپی کڑے دے کورسی کی خپی کڑے دے ذکر دولا چابی ورکولا نو چابی ورکولا اصل جذبہ خدا دا چھ دا چابی پا زائی باندے استعمال شوا چھ بے زائی نشوا دا ذکرم پا کلار دے پا دے غوبل ذکر نشتا او دا ذکر نہیں دا اصل کے دا اللہ دا ذکر سر ٹھوکی دی بار کیف اگر دعاو کڑا آوازو کا او بیا سنگ دعا کئی وی رب ادنی وحن العظم منی واشتعل الرأس شیبا واللہ کمزورے ما اڈو کی میں کمزوری نو سر میں بوڑا تک سپینیو اچھلم بحسل وام سر میں سپین شوے دے او اڈو کی کمزوری دی خو اللہ تچ مہربانے ولم اکن بدعائک رب شقیہ
تا نه خو نا امیده نیمه که نه ته خو همیشه راله ته راکې نو بل در مې نشته او موسم د بچي مې نشته او نور مې څه د مال دولت هم فکر نشته خو رستو مې خاندان را روان دی اسې نه چې دا دین راله تباه و برباد کړي الله زه یریږم ښځه مې هم کمزورې ده نو د اولاد خو نه ده خو الله ته کولی شي نو په حبلی من لدنکا ولیا او ماله بچی راکې د دین د حفاظت الله وی چې تا رانه په دې چې اول د خپل عجز ذکر که او زما خوشامنده دې وکړه نو زما مهربانۍ ته ګوره ته د 120 سالې او ښځه دې د 90 سال ده په دې عمر کې بچي نه خو واخله بچه میں در لدر کا خزا جوڑا شوا او بچه اللہ ورکا اللہ چه سکی نو آغا کیگی اللہ چه سنکی آغا نکیگی چه ورکی بوڑالے ورکی او چه نی ورکی نو زوان لے هم نو ورکی یحب لمن یشاء اناثا ویحب لمن یشاء الذکور او یزوجهم ذکرانا و اناسا ویجعل من یشاء عقیما بار کے دعا طریقہ تا تداخی چاول بد اللہ صفتون ہوا ہے بیا بخپل عجز ذکر کی بیا بڑائی دا اللہ بیا قرآن و سنت دا اللہ نغوارا کنا تعلیم المسئلہ دے چھ دعا تودری گنو اللہ ما دا پلان کی پا وسیلہ و بخی او ایدا خیر القرون کے نو خو ثابت تا چھ خیر القرون کے نو ثابت سنگشوا دا وسیلے مسیلی نشتا خواہ چھ ما دا پلان کی پا وسیلہ و بخی مخی بدی پہ پدے بخل نہیں پدے مخلی پا بدت باندے اللہ تعالی سڑے بخی نا مخیے پہ پا بدت باندے اللہ تعالی سڑے بخی نا مخیے پہ اللہ دی منگ دا بدعاتو نو ساتی تے چھ پتہ نشتے تے چھ اللہ توائی اللہ ما دا دپ وجہ بخی دپ سکڑی دی چھ اللہ دا دنا مجبورہ کی گی دا معتزلہ و نظریت خام خازے او کتوائی چھ نا دینا مراد زما دا سارا محبت تے نو خپل مینہ دے دا نیک سڑی سارا کنا نو خپل عمل دے دے نو چھ وقت دا دیز آئی نا دا سے رازے و دائی و وقت نوی خود تا سیونی ہوا کنا دا خپل عمل اللہ تا وسیلہ کا چھ تاویلات بیا کائی نو دا دعا چل در تخی تعلیم المسئلہ ورطا ذکروی او بل دیتا سوار لسنم چدے نو دیتا اخلی السبع المثانی السبع المثانی اغا او آیاتنا چھ بار بار لستلے کی گی او دغا شاندہ واقعی دا چھ او آیاتنا دی او بار بار لستلے کی گی نفلو کے موایو پرزو کے موایو واجبو کے موایو نو ماشاءاللہ بلنم دے طویل کی گئے القرآن العظیم دعوت حدیث کے پیغمبر پاک ویلی دیو قرآن عظیم ورتزکوئی چھے دے کے اغلویا مسئلہ ذکر داو دو قرآن کریم لب لباب دے کے دے دارنگش پاڑ سبنم نے دے اساس القرآن دا قرآن کریم بنیاد دا قرآن کریم بنیاد ما ہوتا چھ کور جوڑاو کنا نو بنیاد ور لگ دو خو زبردست کم دے نو اس پن راو غوڑو خو مٹیریل راو غوڑو بنیاد ور لکی دو نو قرآن لا اللہ اساس او بنیاد چھ گرزولے دے سورہ فاتحہ گرزولے دا او دائے پدا سے انداز راوڑے دا ماشاءاللہ چھ کل دا اگورے او پدے پوشے نو طول قرآن لب لباب اگا تارا واغستو اگا تازدکو او بیازا چھ بقرد دے سنگ تفصیل کردے او آل عمران او لگون تکے تر آل عمران پورے لڑشو سورہ نساء دے لگوی باس بیا خبر آسان شي چې داس دې زدکړه نو قرآن کریم به بیا تا سره خبرې کوي خبرې چې ځکه هغه تا لږ اجمال اول اوې او بیا د تفصیل اوې نو قرآن به تا سره خبرې کوي او دا بیا تا ته به وایي چې زه دا وم او چې ته زده کې تا ته بیا قرآن خبرې کوي دا پکې نشته چې ګوره ملا زده کولی شي او امی نشي زده کولی دا خو پخوانې ګیم الاولیاء دی دیتا گیم الاولیاء وی پوشوی چه پخوا بیوی وی گواره سبک نوائی او قرآن نوائی او ترجمه بانده خواه بیخی لکا چه نوائی
دا وګوره تجربه تام پتا دا ودا شانت نه دا امیان علم الله را لګل دي او دا الله رب العزت علما علم را لګل دي عوام ته لک ساده وایا عوام ته دغه تقو علما او تداغ خپل نه اجد نور کو د علوم د قران خو ختميږي نه الله اکبر والله سمنم ده سورۃ الشکر سورۃ الشکر زکور توي چې په شروع کې الحمدلله کلمه د شکر راغله ده او بل نوم د دې تل سم دې ته ویل کیږي سورۃ المناجات مناجات ورته زکه ویل کیږي چې مناجات حاجات تو یو حاجات غختلو تا دې کې منګ خپل حاجت غواړو الله اهدنا الصراط المستقيم الله منګ کلک کې پنه غلارا قران زمنګ ضرورت ده نن میں د جمعې مسکه عوام ملګرو ته ما سوال وکي ځان د پاره چې الله تاسو کې داسې لګ غونته طلب پیدا کی ما ډیر ماړ شوی طالبان خو ما تاسو ټول کال ناشتي خو امی خو ناراضي د چې پدی پوشي چیرې جې د خطبه ټیم شو اوس په جوړه وای چې الله اکبر نو دغه ټیم راشي ادا سي ماړ دي اډوایو نه چې چرتا عالم تکینو او چرتا سجده سم ماړ شوی دي او دا خپکی گئی ما دا زړه چې کله ګندشي نو بیا دا اثر پیدا کیږي ګینه چې کله زړه پاکي نو هغه وای چې یا الله ز سره ټول کم ځای نه را ټول کم هغه زی بیا دی پسې الله اکبر دیتا سورت تا دیتا ویل کی سورہ تفویض ہر سال لا تسپارل زانم اللہ تسپارل دا سورت اوایا نو بس دا دی اللہ تسپاری دیتا سورت السؤال ویل کی سورت السؤال دا سوال سورت نو سوال طریقہ پا کے خود لیدا دیتا ام الکتاب ویل کی ام الکتاب دا تمام کتاب بنیاد دیتا ام القرآن ویل کی ام الکتاب و قرآن ورتا زکا ویل کی چھ دیکھے دا قرآن کریم غٹھول مقاصد دی توحیدم پدے کے دے رسالتم پدے کے دے ایمان بالآخرتم پدے کے دے نو دارنگ صداقت القرآنم پدے کے دے نو جہادم پدے کے دے نو ماشاءاللہ پدے کے چکم نے نو آغا انفاقم دے نو پدے کے آداب تام اشارشتے نو پدے کے تنظیمم دے دا تمام مقاصد جہاد قرآن کریم مقاصد دی غطول دی کے پراتے دی زکا دیتا ام القرآن و ام الکتاب وی ٹیم دے شوئے دے بس گھنٹہ دیر دیکھا انشاءاللہ بس پدا سے سادہ پختو کی بدر توام چتا پتوئے گا اللہ مختلف